سلام ندی محل خبرونو ته مو زه سمیع الله جلال زای هر کلی کوم په بدخشان ولایت کې د واورې د خوېدو له امله 30 تنه وژل شوي او شپږ نور ټپیان شوي دي. د بدخشان د والی ویندوی د واوره پرون ماښام د دې ولایت د شیکی ولسوالۍ پر یو کلی راخوېدلې ده. نوموړی وایي مرسته رسوونکو ډلو تر اوسه د 30 کسانو مړي له واورو څخه راایستلي دي او ښایي چې په مرګ ژوبله کې نور هم زیاتوالی راشي. په تیرو ژمیو کې هم د واورو د خوېدو له امله یو شمېر افغانانو ژوند له لاسه ورکړی. د کارپوهانو په باور که څه هم د طبیعي پیښو په وړاندې د چمتووالي اداره او نور اړوند ارګانونه د ژمي له رارسېدو مخکې د طبیعي پیښو له امله د تلفاتو د مخنیوي لپاره د چمتووالي اعلان کوي، خو تیر او روان ژمي ثابته کړه چې دغه ادارې په خپلو کارونو کې ناکامه وي. په اوسني وخت کې د بدخشان ولایت په شیکی ولسوالۍ کې د واورې د خوېدو له امله د نوموړې ولسوالۍ د شیرین اعظم کلي ټول اوسیدونکي تر واورو لاندې راګیر شوي دي. بدخشان از ساعات ولسوالی سرحدی ما نسخه و شکای بازدید به عمل می آوردن که متاسفانه در برفکوش اونجا گیر مانده و در اون ساعت به نام تدیر شیدیاز و برف کاملا دور گیرده و فعلا او هم نفر از هموطنهای عزیز ما به شهادت رسیدند و شش نفرشون زخم برداشتند. قریه رستی مکمل زیر برف مانده، نیروهای کمکی به محل شتافتند، هم از پلیس ملی و اردوی ملی و همچنان نیروهای هوایی از قوای ایساف کمک خواسته شد در تلاش بیرون کشیدن افراد گیر مانده در این محل هستند. د بدخشان د والی ویاند وای د ولسوالۍ ته د بیلابیلو ادارو مرستندوی ډلې رسیدلې دي. نوموړی د دې پېښې له زیانمنو سره د لا زیاتو مرستو غوښتنه کوي. ولسمشر حامد کرزی د کابل او واشنگتن ترمنځ د ستراتیژیک تړون په اړه په خبرو کې د پرمختګ خبر ورکوي. ولسمشر کرزی وایي هڅه کوي چې له واشنگتن سره د ستراتیژیکو اړیکو د درلودو لپاره دا خبرې زیاتې شي. دا په داسې حال کې ده چې یو شمېر راپورونه وایي واشنگتن له کابل سره د ستراتیژیک تړون خبرې اترې ځنډولي، خو ولسمشر کرزی وایي چې د ستراتیژیک تړون په اړه د افغانستان شرطونه اوس هم پر ځای دي. ویل کېږي چې په دې اړه پرون هم د افغان او امریکایي چارواکو ترمنځ خبرې اترې وشوې. ولسمشر دفتر له واشنگتن سره د ستراتیژیک تړون د لاسلیک کولو په اړه د کابل او واشنگتن ترمنځ خبرو کې د پرمختګونو خبره کوي. په داسې حال کې چې لوړ پوړو افغان چارواکو خبر ورکړی چې واشنگتن د کابل او واشنگتن ترمنځ د ستراتیژیک تړون په اړه د خبرو بهیر ځنډولی او د دغو چارواکو په باور د واشنگتن دا کار د بهرنیو ځواکونو لخوا د شپې د عملیاتو او همداراز افغان پوځیانو ته د بګرام زندان د مسؤلیت د سپارلو په اړه د افغان حکومت د سخت او نه بدلیدونکي دریځ په غبرګون کې شوی دی. ولسمشر کرزی وایي د خبرو په وروستۍ اونۍ کې یو لړ پرمختګونه لرل. هفته اخیر پیشرفت های د امارات شده. دیروز باز هم مذاکره داشتیم و سوالات داشتیم و سراحت های را دو خواستار شدیم. پیشرفت به وجود آمده و افغانستان کوشش داره که پیشرفت زیادتر بسازه و ما اطمینان خود از آن حاصل کرده باشیم. مذاکره جریان داره. ولسمشر کرزی وایي له واشنگتن سره د ستراتیژیکو اړیکو د څرنګوالي لپاره د کابل شرطونه تر اوسه هم پر خپل ځای دي. افغانستان شرایط اقتدار برای ایجاد رابطه ستراتیژیک با امریکا و بو شرایط از طرف لوی جرګې عنوی افغانستان به دولت مشوره داده شد. روی از او با حکومت امریکا کار میکنیم. موارد بسیار مهم و شرایط موارد هستند که شما به اشاره کردین. انتقال زندان بگرام به صورت کامل به افغانستان و بند شدن عملیات شبانه. لبل خواه پا دست حال که چی پا دیورستوی که در افغانستان دولما و شورای ویلامی صادره کرده او پاقی که دو خوز و پا اره در زین و محدودیتون غخته نکرده. خو ولسمشر کرزی وی دولما و شورا و ایلامی در خوز و پا ولنده در محدودیتون پا معنی نده. علما افغانستان محدودیت وضع نکردن. علما افغانستان اگر یادتان باشد چندی پیش در مورد خشونت علیه زنها به تمام مانا موقف واضح علیه خشونت بر زنها را داشتن و بامرای اتحادیه زنهای افغانستان ملاقات های داشتن. جمعه گذاشته اونا در اعلامیشان که ماهوار نشر میشه اصول و ارزش های اسلامی را در لابلای تقوی موقف زنان و حمایتشان از موقف زنان اعلان داشتن که او یک دیدگاه شرعی و تنواست و تمام مسلمان ها و افغانستان بو پابند استیم. د کابل او واشنگتن ترمنځ د اوږد مهال اړیکو د لرلو د څرنګوالي په اړه خبرې له کابو یو نیم کال راهیسې روانې دي. په داسې حال کې چې کابل پر هغو شرطونو ټینګار کوي چې دودیز لویې جرګې د خبرو په اړه وړاندې کړي دي. یو شمېر کارپوهان خبرداری ورکوي که کابل له واشنگتن سره د ستراتیژیک تړون د لاسلیک کولو فرصت له لاسه ورکړي
څه ضمانت موجود ده چې افغانستان له 2014 میلادي کال وروسته یو ځل بیا د نوې ملسیزې ته ستون نشي او یو ځل بیا هیواد له کورنۍ جګړو سره مخامخ نشي او همداراز افغانستان کولی شي د بهرني ځواکونو له وتلو وروسته د ګاونډي هیوادونو لاسوهنې خوندي پاتې شي. پاکستان کولی شي د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ له خبرو اترو سره مرسته وکړي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر وایي په سیمه کې ثبات کولی شي له دې هیواد سره هم مرسته وکړي او له همدې امله اسلام آباد کولی شي د کابل او طالبانو د سولې له خبرو اترو سره مرسته وکړي. اینا رباني پاکستان ته د ولسمشر کرزي وروستی سفر فوق العاده مهم ګڼي او وایي چې په دې سفر کې د دواړو هیوادونو ترمنځ ډېرې بې باورۍ له منځه ولاړې. پاکستان چې تل د افغان او بهرنیو چارواکو لخوا له ترهګرو ډلو سره په همکارۍ تورن شوی اوس دا مني چې اسلام آباد کولی شي له طالبانو سره د سولې په خبرو کې له افغان دولت سره همکاري وکړي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر د سیمې ثبات د دغه هیواد په همکارۍ پورې تړلی ګڼي. که د سیمې هیوادونه له یو بل سره همکاري ونه کړي د سیمې وضعیت به ښه نه سي. موږ ولسمشر کرزي ته ډاډ ورکړ چې اسلام آباد به د سولې د خبرو په موخه طالبانو ته د رسیدو لپاره له افغان دولت سره مرسته وکړي. خو دا چې پاکستان تل په افغانستان کې د بې ثباتۍ عامل بلل شوی دغه موضوع د نوموړي هیواد لخوا په کلکه رد شوې ده. د ناټو ځواکونه باید دا درک کړي چې موږ نسو کولای په دې کار سره خپل هیواد بې ثباته کړو ځکه په پاکستان کې سوله په مستقیمه توګه په افغانستان کې له سولې او ثبات سره تړاو لري. دا د پاکستان په ګټه نه دي چې په افغانستان کې له ترهګرۍ سره د ښکېلو بهرنیو ځواکونو لپاره ستونزه رامنځته کړي. له څو میاشتو راهیسې د ښکېلاکو لورو لخوا له طالبانو سره د سولې د خبرو په اړه ډول ډول ریپورټونه خپرېږي. که څه هم طالبان له افغان دولت سره هر ډول خبرې ردوي خو ولسمشر کرزی په دغو خبرو کې د پرمختګونو خبره کوي. تر اوسه روښانه نه ده چې دغه خبرې به څومره وخت واخلي او د سولې د خبرو لپاره د کابل غوښتنه به څه وخت د طالبانو لخوا ومنل شي. د پولند ولسمشر وایي افغان ځواکونو ته باید په داسې وخت کې د امنیتي چارو مسؤلیت وسپارل شي چې دوی د دې مسؤلیت د اخیستلو وړتیا ولري. د پولند ولسمشر له افغان ولسمشر حامد کرزي سره په لیدنه کې وویل هیواد به یې له 2014 میلادي کال وروسته هم په بېلابېلو برخو کې په ځانګړې ډول د افغان ځواکونو د روزنې په برخه کې مرسته وکړي. ولسمشر کرزی وایي پولند به د یو ستراتیژیک تړون په لاسلیک کولو سره افغانستان سره خپلو همکاریو ته دوام ورکړي. د پولند ولسمشر د دوهم ځل لپاره په ناڅاپي سفر کابل ته راغی. نوموړي له ولسمشر کرزي سره په کتنه کې ژمنه وکړه چې پولند به له 2014 میلادي کال وروسته په سیاسي، امنیتي، اقتصادي په تېره بیا افغان پوځونو د روزنې په برخو کې له افغانستان سره مرستې وکړي. مهمه ده چې مسؤلیتونه په داسې بڼه افغان ځواکونو ته وسپارل سي چې افغان پوځیان د خپل هیواد د امنیت د ساتلو توان ولري. پولنډ ژمن دی چې د مسؤلیتونو د لیږد بهیر په بری سره ترسره سي او په افغانستان کې د پولنډ د ماموریت په پای ته رسېدو سره به پولنډ په افغانستان کې په بېلابېلو برخو کې ونډه ولري. پولنډي ځواکونه د افغان پوځیانو په روزنه کې ونډه لري او له 2014 میلادي کال وروسته به هم دغه همکاري دوام وکړي. ولسمشر کرزی وایي افغانستان به له پولنډ سره هم د خپلو نورو متحدینو په شان ستراتیژیک تړون لاسلیک کړي او د دې تړون له مخې به دغه هیواد له افغانستان سره خپلو همکاریو ته دوام ورکړي. در ده سال گذشته نیز پولند با زیادتر از تواناییشان به افغانستان کمک کردند. بعد از 2014 که در افغانستان انتقال قدرت تکمیل میشه و عسکر اینا پس با وطنشان میرن، چند لحظه پیش در مذاکره ما با موافقه کردیم که رابطه ما نه تنها که کم نمیشه بلکه زیادتر و عمیق‌تر میشه. پولند په افغانستان کې د ناټو یو متحد هیواد دی او دغه هیواد په اوسني وخت کې کابو 2500 پوځیان په افغانستان کې لري چې ډیری په غزنی ولایت کې په فعالیت بوخت دي. د مشرانو جرګې یو شمېر غړي د کندهار د والي د ګوښه کېدو غوښتنه کوي. دغه سناتوران وایي د کندهار والي په دې ولایت کې د امنیت تامین ته پاملرنه نه کوي او له همدې امله هره ورځ ناامني زیاتېږي. برخو د کندهار والي چې د مشرانو جرګې د یوه تقلبي سناتور سره د خپلو خبرو په اړه مشرانو جرګې ته غوښتل شوی و دې مجلس ته له راتګه ډډه وکړه، خو د کندهار د والي دفتر وایي مشرانو جرګې ته د والي د غوښتل کېدو په اړه کوم خبر نه لري. مشرانو جرګې ته د کندهار د والي نه حاضرېدو د سناتورانو تون غبرګونونه راپارولی دي.
صنایع افغانستان بارها از حکومت افغانستان تقاضا کرده که باید در سبک دوشی جناب آقای والی قندار اقدام کنه. آقای والی قندار از وقتی که در قندار مقرر شده، تامین امنیت در قندار خرابتر شده، روز به روز دوبار از زندان قندار زندانیان بسیار خطرناک فرار کردند. مستند مکتوب در قندار د والی په امضا لاس ته راوړی دی. 15,000 افغانۍ د قندار د معرف په ریاست کې اختلاس شوی دی. همدغه والی صاحب دا مکتوب نشته کړی دی. څارنوالۍ ته دا نفر به څارنوالۍ ته معرفي نسی. والی قندهار با این خیانتی که میکنه با ارگان های محل که دستش در این خیانت دخیل است و به هر نحو پشتیبانی از این قضیه میکنه و کسی که غیر مسئولانه به عنوان یک سناتور خودشان جا میزنه اینا را به سارنوالی معرفی بکنه. لابل خود مشران جرگی لومړی مرستیال د جرگی ته د کندهار د والی نورتګ د قانون پر خلاف غنی او وی کتر یک شنبه پوری د کندهار والی او د ځای ارګانونو د اداري رئیس مشران جرگی ته حاضر نشي لا جدي خبرګون سره به مخامخ شیم. جدام تقاضا میکنیم از حکومت افغانستان که والی کندهار جهت پاسخگویی در مورد کسی که ادعا کرده که عضویت مجلس سنا را داره با مجلس سنا حاضر شوه. لابل پلاو د کندهار د والی د دفتر رئیس د دوغ سرګندونو پر ادولو سره وای تر اوسه مشرانو جرګې ته د والی د ورغښتلو په اړه دوی ته هیڅ وښتنه نه ده رسیدلې. ما یا گدای ما دور از حقیقت کردن. ما هیچ نوع مکتوبی از سنا دریافت نکردیم که به سنا خواسته شده باشیم. د مشرانو جرګې یو شمېر غړي د هلري د هلمند خاروال چې په فساد او بډو تورن وو له هغې وروسته چې ولسمشر کرزي نوموړی له دندې ګوښه کړ او عدلي او قضایي ادارو ته یې حکم وکړ چې دوسیه یې وڅېړي، خو اوس دغه کس د مشرانو جرګې د رئیس د لوړ پوړي سلاکار په توګه ګمارل شوی دی. دا ارشاد مشاور چې په زری موټر کې ناست او د میم جیم اول دغه لمبر پلیټ پر مشتوري دا ولې ناراضه ده؟ دا مشته مشوره راکړي تا چې درکړي ماوین صاحب دوه ماوین ته ورکړي چا چې ورکړي ما خو په داسې نه کبلې ولې دلې وجه وایي کنې زه لس لرم چې مکتوب د هلمند ته استولی چې زما ارشاد مشاور ده لري امنیتي ملي او پولیس او ټول د ده په امنیت کې برخه واخلي هغه ولاړې په زری موټر کې هلته ګرځېدې. دا ویل د چدیسیشن به فورس په مشرانو جرګه کې لا قانون د ملاتړ او ملي وحدت په نوم پارلماني ډلې د خپل فعالیت د پیلولو اعلان وکړ. د نشې توکو پر ضد مبارزه له افغان حکومت سره لمرستې او همغږي پرته ناممکنه ده. د کورنۍ چارو وزارت د نشې توکو پر ضد د مبارزې مرستیال د دې مطلب په څرګندولو سره وایي هر هیواد چې غواړي د نشې توکو پر ضد مبارزه وکړي دا موضوع دی نه سیاسي کوي او له افغانستان سره دې مرسته وکړي. دا په داسې حال کې ده چې روسیه او پاکستان غواړي په ګډه توګه په افغانستان کې د نشې توکو د تولید پر مرکزونو عملیات وکړي. د روسیې له نشې توکو سره د مبارزې مسؤول وایي مسکو او اسلام آباد غواړي په افغانستان کې د نشې توکو د تولید پر مرکزونو ګډ عملیات ترسره کړي. روسی او پاکستان ګډه کاری ډاله جوړه کړې او دا ډاله بدنشي توکو د قاچاقړونکو د دقیق نومونو او آدرسونو په اړه بحث او خبري وکړي. له بلې خوا د کورنۍ چارو وزارت له نشي توکو سره د مبارزې مرستیال وایي هر هغه هیواد چې غواړي له نشي توکو سره د مبارزې په کار کې له افغانستان سره همکاري وکړي باید دا کار عملي وي او له افغانستان د سیمې له هیوادونو سره چې په افغانستان کې نشي توکو سره د مبارزې په کار کې فعاله ونډه لري په همغږي کې ترسره شي. روسیه با پاکستان مذاکره میکنه که بعد مبارزه مشترک علیه مواد مخدر آغاز بکنن. از نظر منطقوی و از نظر عملی فاصله بسیار دور بین روسیه و پاکستان وجود داره. مزای مشترک بین دو کشور موجود نیست که یا بتان مشترک اندهی اصلا بازه بکنن. ما به با این باور هستم که شاید سیمبولیک باشه این مذاکره بیشتر. د روسي له نشي توک سره د مبارزې مسول زیاتوي د بلوچستان بلتون غوښتونکي ډلې او د بلوچستان خپلواک پوځیان د افغانستان د نشي توکو په تولید او قاچاق کې لاس لري. نوموړی دا کوي دغه ډلې هڅې لري په دغه ایالت کې تاوتریخوالي رامنځته کړي او په پایله کې د نشي توکو د قاچاق زمینه برابره کړي. د روسي له نشي توک سره د مبارزې د مسول په وینا دغه هیواد د افغانستان د نشي توکو د کنټرول لپاره اسلام آباد ته یو پلاوی لیږلی او په مسکو کې د پاکستان سفارت هم له روسي چارواکو سره د تماس لپاره یو استازی ګمارلی دی. روسی کابو دوه کاله مخکې له امریکایي ځواکونو سره په ګډه په ننګرهار ولایت کې ولاړ عملیات ترسره کړل چې په پایله کې په دې ولایت کې د نشه توکو د تولید څو لابراتوارونه له منځه ویوړل شول. یو شمېر هغه افغان کډوال چې له ایرانه بیرته هیواد ته راستانه شوي د ایراني پولیسو له ناسم چلنده شکایت کوي. دوی وایي د بیرته شړل کېدو پر مهال د ایراني پولیسو لخوا سخت وهل شوي دي. بلخوا یو شمېر موټر چلوونکي چې له ایرانه افغانستان ته توکي لیږدوي وایي چې د ایران پولیس په بیرابیلو پلمو له دوی څخه پیسې اخلي.
د اسلام کلا پوله له ایران سره د هرات سرحدي برخه ده چې د ورځې څخه د پاسه 200 افغان کډوال له دې پولې هوا ترستنیږي. هغه کډوال چې په دې ورستیو کې راستل شوی ادعا کوي ایرانی پولیس له هغو افغانانو سره چې له دې هوا څخه ایستل کیږي غیر انساني چلند کوي. مشکلاتشه که پرسان نکو، اصلا در افغانی امنیت نمیتی، از افغانی که گلابره گلابره اگه ایوان خیلی بهتره، یه امنیتی نیه، هر کی میرسه یک عسکرش هم قلقه میزنه و سو پرتو میکنه سگ افغان و نمیدنم خر و آدم نیسته، ولی نسبت خب ما خب آدم هستیم. از مجبوری میریم به خاک ایران، خاک ایران هم کمار میگیره، لحت و کتک زیادی میزنه، پولا تو جیب همون رو میگیره، خرج هم که اون نمیده اونجا که 15 شب 10 شب مانا همشهری هم هسته که خوابیده یا خدا وکیلی 20 شب خوابیده. خود دولت افغانستان باید فکر اون هم باشه که اون جوان اونجا که خوابیده چه کار میشه آخر اون هم در سوچ مورد در پرادوی احتیاج و هم دستی با خواری هم دستی با زلیلی هم دستی با در چه تلغت بلندی لابل خو په اسلام کلا پوله کې دا کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتو د لوړې کمشنرۍ د ځایي دفتر مدیر وایي د ورځې له څلورو تر 200 نه قانونه کډوال له ایرانه راایستل کیږي. نوموړی زیاتوي له ایرانه راایستل شویو کډوالو ستونزو ته پاملرنه د دوی کار نه دی، خو دغه اداره له هغو کسانو سره چې په قانوني توګه هیواد ته راستنیږي مرستې کوي. اونا تعدادشان بیشتر از مهاجرین قانونی به یو آخر و ارقام بسیار دقیق و دوامدار نیست، بعضی روزا ممکنه 400 نفر، بعضی روزا 800 نفر. لابل پلاوی یوشمن موتر چلاون که چی سوداگری ستو که لی ایران سر دینی مروز لپولی دی او ریخمو دی پلالالار افغانستان تلیگ دوی وی ایرانی پولیس پا بیلا بیلو پلمو لحقوی پای سیاخلی. خیلی عذیت آزاره، این مسئولین ما از ما پسانه پایین میکنه میگه اخ نداره شما باید دی طرف گوش میره، برنج میره، روغن میره، هر چی دی طرف میره، از طرف از ما یک مرغ داره، یک مرغ داشت و 10000 تومان گرفت و پایین کرده. پلیس رانمای خیلی اذیت مینه. بخیر دیت وضعیت نمی کله کی اله کی گیر میده. خلافی هم نکردم، من جریمه میکنم را یک بانه بر میگره که بانه بگیره. مو غوښتل چې په دې اړه د ایران د سفارت نظر هم ترلاسه کړو، خو په کابل کې د سفارت مسؤلینو له څه ویلو ډډه وکړم. په هلمند ولایت کې د دولت څلور مخالفین د سولې له بهیر سره یوځای شول. د دې ولایت د سولې د پروسې مسؤلین وایي دغه څلور کسیزه ډله له تیرو څو کلونو راهیسې په نادلي ولسوالۍ کې د دولت او بهرنیو ځواکونو پر ضد فعالیت کاوه، خو د ملي امنیت او د سولې د شورا په هڅو سره له دولت سره یوځای شوي. د سولې له بهیر سره یوځای شوي کسان وایي ځکه یې دغه پرېکړه وکړه چې له سیمې بهرني ځواکونه وتلي او پر دولت یې باور زیات شوی دی. نور حال زموږ د همکار بریالي رحمي په دې راپور. د دې ولایت د سولې دالی شورا د ولایتي کمیټې مشر د ملي امنیت په انګړ کې د سېشنبې په ورځ خبریالانو ته وویل چې یاده ډله د ملي امنیت او د دوی په هڅو له مخالفت څخه لاس اخیستی دی او د دوی هڅې لا دوام لري تر څو ټول کورني مخالفین را پخلا کړي. شمالي هلمند کې به انشاءالله موږ تاسې به د دې شاهد واوسېږو، لکه جنوبي هلمند چې اوس قدرت انتقال شوی د افغانانو ته، هلته به هم داسې غټې غټې لاسته راوړو انشاءالله په نږدې وختو کې ولرو. تمه مې زیاته په سولې کې پنځه نیوي. معلم شاولی وایي چې یادو کسانو له دوی سره ژمنه کړې ده چې د نورو مخالفینو په پخلا کولو کې به هم له دوی سره مرسته کوي. له دولت سره یوځای شوي څلور کسیزې ډلې کسانو هم ویل چې دوی د رحماني شبکې غړي وو او د تیرو څو کلونو راهیسې د دولت په مخالفت کې ولاړ وو، خو د دولت سره یې د یوځای کېدو لامل د بهرنیو ځواکونو وتل پر دولت باور او خپل د ډلې کمزوري ښیي. پر دې برابر باندې بالا موږ ګزاره ډېره سخته سو. بس نور د افغانستان حالات او د افغانستان کندیان او د جګړې په افغانستان چې وینو خپل خلک دي، خپل افغانان مو دي، نور نه غواړو چې په افغانستان کې دا ناوړي پیښې رامنځته شي. نو زه په داسې لګورو چې سره یوځای شو پیغام لرم د سولې پروسې سره یوځای شي. نور دا کار سره لاس د چارواکو په خبره چې په رسمي ډول د سولې له پروسې سره د څلور اویا تنو مخالفینو د یوځای کېدو ترڅنګ سلګونو د دولت نورو مخالفینو په خپله خوښه وسلې پر ځمکه ایښې دي او په عادي ژوند یې پیل کړی دی. بریالی رحیمي، تلو نیوز، هلمند. او په ننګرهار ولایت کې یو شمېر ښځې وایي په دغه ولایت کې ښځې له ګڼو ستونزو سره لاس او ګرېوان دي. د ښځو چارو ریاست چارواکي وایي په ننګرهار کې میرمنې له تاوتریخوالو سربیره د کار له نشتوالي سره هم مخ دي. دوی له ټولو مرستندویه ټولنو غواړي چې له ښځو سره هر راز مرستې وکړي. د ننګرهار ولایت ښځې وایي په دغه ولایت کې اوس هم نجونې ښوونځی او کار کولو ته نه پرېښودل کیږي، په بدو کې ورکول کیږي او په کم عمر کې ودول کیږي. دوی وایي بله ستره ننګونه د ښځو پر وړاندې د کار د نشتوالي دي چې کارونه ورته نه پیدا کیږي.
ته دې سره ناوړي دودونه هم کتلنه یادونه او کوچشته زموږ خواند پر وړاندې باندې چې هغه اوس هم په لرې پرتو سیمو کې کوو په ښار کې اوس اندازه زموږ خویندو یا کورنیو آګاهي پیدا کړې ده هغوی دغه په بدو کې ورکول یا په زوره باندې اجباري ودونه چې ورته وایي زموږ خویندې دغه سره لاس او ګریوان دي ته هغوی خپل تحصیل نه شي پوره کولی تعداد والدین اس بچای خود د مکتب میمانن ولې دخترای خود نه میمانن د نوي جام جندر مراد نه میشوم چنان تعداد ځای از د فرض مثال د دفترام د دفتر اول اگر زن کارم بکنه بازم د مکارشان حق حقوق شان برشان داده نمیشه د ننګرهار د شزی چارو رئیسه د شوزو پر وړاندې د توتریخوالی او د کار د نه پیدا کیدو ستونزو په منلو سره په ټولو مرسته کوونکو ادارو غږ کوي چې لا دوی سره مرسته وکړي تر څو په دغه ولایت کې د شوزو پر وړاندې پرتې ستونزې حل کړي دغه چالو شوره موجود دي چې د خزې د تاوتریخوالي سره مخامخ دي البته دلته د خلکو وظایف په قانوني منه خو شونیت کې هم معلومدار دي په دغه خپل د حج اوقاف او د ریاست کومه دنده چې د دوی ور په غاړه ده دوی د منابر لاندې کولای شي چې د خزو حقوق منزلت د اسلام د مقدس دین د لارې خلکو ته ور پیژني تر څو چې کوم تعصبات د خزو سره شته دي په لور پرتو سیمو کې دغه تعصبات لمنځل د ختیځو پښته څلورو ولایتونو ننګرهار لغمان کونر او نورستان کې شزي دغه استونو سر ټکوي خبرونه هم دلته پاتې ورسېدل تر بیا د لاپم.